اما بعد زما عزت مندو څنګه جتا ستا پته دا نن د مفتی سردار علی حقانی شهید کانفرنس د مفتی سردار علی حقانی شهید رحمت الله علیه کانفرنس د تعزیتی پروګرام د هغې حوالی زه ستاسو مخې ته بای روډ نه بای ایر مخې ته کې ښودل غواړم خو د هغې نه مخکې د ټولو توجه غواړم څه غواړم زما سټایل کې وایي څه غواړم توجه غواړم اے دسې کسانو په دې ډر دی چې ساد ما ویوي چې توجه ما وی در چې خپل ته چایې کلام وي زما ته چایې کلام څه شی دی زمون د نوخار مرکز کې یو اجي صیب و ابه دا ډېر وي وایي ګش به کوو تبلیغ له به ځو ما ورته وي مستاج په دې باندې خلک هم چاره چې او ځان هم چاره چې که د مشرانو سپینګرو دوی ته به د بجلی ګر څه بیان یادي چې به یو خبره وکړه به چې ځان و نو د هر چا خپل تکیای کلام وي زما تکیای کلام څه شی دی خو ستاسو مخې ته بای روډ نه بای ایر مخې ته کېښودل غواړم اور د هغې نه مخکې د ټولو توجه غواړم څه غواړم زما عزتمندو څنګه چې نن تاسو ته پته ده دا تعزیتي پروګرام دی د مفتی سردار علی حقانی شهید رحمت الله علیه باره کې دا یو تعزیتي پروګرام دی مفتی سردار علی حقانی شهید رحمت الله علیه شهید شو کم عالم د اسلام دپاره وینه نه دوی کړې ما چې کومې خبرې وکړې کېدی شي هېڅ پته نه لګي شاعر وایي د یاران کډې کور ته وار په وار ځي د مرګ سخت یاري وي ګل خو د ګلاب وي دا نور اسې ګلونه دي مرګ خو د شهید وي دا نور اسې مرګونه دي ما د خپل اکابر علما دیوبند سبق راکو ما ته وایي اسن جان شهید رحمت الله علیه ځان سره وینا قبر ته نه دوړې صہیب حنفیار شهید رحمت الله علیه ځان سره وینا قبر ته نه دوړې حسن جان شهید رحمت الله علیه ځان سره وینا قبر ته نه دوړې اسن طارق شهید رحمت الله علیه ځان سره وینا قبر ته نه دوړې اکنواز جنگ شهید رحمت الله علیه ځان سره وینا قبر ته نه دوړې مسلمانا وورا اے پختونا وورا ځان سره وینا قبر ته مولا اسلام وینا غواړي قران وینا غواړي قران وای وینا راکا اسلام وای وینا راکا صحابه ول وینا ورکا نن چې په پاکستان کې په دې دنیا کې ته په خاک دې باندې رواني په خاک دې باندې رواني دا صحابه دې پاوا صحابه مهنت کړي دي صحابه دین رسول دي دنیا د قران رالو صحابه خور کړي دي دنیا د قران رالو صحابه مهنت کړي دي قران بچا نازل شوی دي تم پاکا د ټول جنانو سردار په پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شوی دي زما عزتمندو صحابه خدمت کړي دي نن چې توې چې زه جهاد کوم د مجاهد يم دا جهاد اول صحابه کړي دي در دې پورې مې وي چې اسلام وینه غواړي قران وینه غواړي اسلام له وینه ورکا قران له وینه ورکا مدرسې له وینه ورکا ځکه تا زما حسن جان شهید رحمت الله علیه ول شهید کو تا زما استاد العلماء استاد المجاهدین مولانا حق نواز جنگ بھی شهید رحمت الله علیه ول شهید کو تا زما استاد العلماء استاد المجاهدین مولانا ذی مولک شهید رحمت الله علیه ول شهید کو نن تا زما استاد العلماء استاد المجاهدین مولانا ڈاکٹر اشرف علی شاہ المدنی ول شهید کو ڈاکٹر اشرف علی شاہ المدنی ول شهید کو اعظم طارق شهید رحمت الله علیه ول شهید کو تانن جما صہیب حنفیار ول شهید کو ټول مولیانو څومره علما چې دي شهیدان دي ټول د اسلام لپاره وینه توی کړی دا مفتی سردار د اسلام لپاره وینه توی کړی دا مفتی سردار علی صاحب زما والد محترم زما بابا جان اوی ځان سره وینه قبر ته نه وړم زه دا وینه اسلام لپاره تویول غواړم پښتونه واوره ځان غیرت پیدا کا په پیغمبر غیرت وکا پیغمبر په ناموس غیرت وکا په صحابه غیرت وکا په ختم نبوت غیرت وکا نن ته په صداقت غیرت مکو د پیغمبر په صداقت غیرت وکا نن ته راپاسي کله په یو پښتون غیرت کوي کله په بل کې منم چې پښتون په خپله پښتو غیرت کوي په خپله خوره غیرت کوي په پیغمبر غیرت کوي
خدا غیرت ما ختم ہوا نن چتا میں مفتی سردار علی حقانی شہید شو اد دنیا نے لاڑے دامشن ختمی کی دامشن ختمی دو والے نہ دے دامشن نورم جاتے دو والے انشاءاللہ دے بے جاری ساتم طول ہوا ہے انشاءاللہ ماتا ہوا پخوانے خبر ہے بیارا یاد کا قسم دے مٹاک بادام گے ما مخکم کلپ کی دا ویلو تا زما دے ماشاءاللہ دے بارا نہیں ناس تا زبان اللہ تر دیت خبری پا زبان اللہ سے ملاوے گی دا پیر بشیر احمد سے بخان کا درہ جتا دا پتہ لگی دا لوی میں کراچہ دراشا چھتا دا پتہ لگی دا پیر عزاز الحق نقش بندی خان کا دراشا چھتا دا پتہ لگی پا زبان اللہ سے ملاوے گی پا زبان اللہ باندے بجنت کے پلا تم ملاوے گی او انم ملاوے گی سے ملاوے گی انم ملاوے گی وہ غدم رغٹا انہ دا چھتا اغیلان دے عربی اخ سل کار سپڑو کی ام داغی اغسور نشانت ملو ڈھول پچم ہوئے سبحان اللہ آواز منشت بیا ہوئے سبحان اللہ بلند آواز سرا بلند آواز سرا اچھت آواز سرا اسرا بلوشن تاس در سے پورو دے وے خدا غے اگا ہوتا قسم سبحان اللہ ہوئے اسو کر دیو دا پکی نشتا زمائی جت مندو خبر جارو خزاد الغوالم اخیر استاز مغزت دو خبر چند گزارشات کی دم چو مفتی سردار علی حقانی سب شہید شو انشاءاللہ دا غمشن و مونگ در مرگ دا سباب پورا چلو انشاءاللہ او دا مشن ز ثانی توجہ اور بل ثانی توجہ وشم اللہ قرآن جزیب دامت برکاتو ہم اخی او زب جاری ساتو انشاءاللہ صرف یوازی نا پدی مشن کے بتاسو مونگ سر ادھرے گا انشاءاللہ ادھرے گا انشاءاللہ انشاءاللہ تا سٹول و ماسر او دلے گئی دا پروگرام ختمی دو کی دا مفتی سے ابتدا یو شیرد ورکول غالم وی غم دے دا سی غم مطول جہان در پسی جاری مفتی سے غم دے دا سی غم مطول جہان در پسی جاری اس مکہ خلاصی کچھ اسمان در پسی جاری او حق وائم دا مرگون سودا گر را پسی گرزی حق وائم دا مرگون سودا گر را پسی گرزی خر دیر دیر رہا تھا اگو رکی دیشی سبانے جم نہ موج سے اڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک چاند ہے پھر نہ اسے رسالت پہ قربان ہے آخر دوانا علی الحمدللہ رب العالمین دا خبر دا سیکھ